زه خپل حیوت یم شی په لور روان سم روزه بدا خا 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 دا خا سي او ان شاء الله شی په لور بوزم چې نه لګي کې دا شی دی او څور ازو کې کلی تم لاړ سم لکه د سي خاص پاته مې نه لګي کلی کې مې او کار نه ولا دا پوه شو هغه مانه بغار نه کې لګه چټي وړم ارجنټ زم به کې دا شی بیا واپس راشه خدا کچن ما څنګه دا کچن ما بس سور کې تم بيګای و ویډیو کړ دا غم په کړ دا یار دا بیا بدل پات قربان نشم ویډیو مدر تکړه کوزه مکړه تا میسج میسج نه دا کړې تمام پالو کړې ام پالو بیک نه دا کړې پالو دا وځه پالو کوم زه ته غټ ټک ټاک کړو پالو واخل زه زه په دې زما سره پیسې خو به نه ځي کنه او کنه شکیله کړې ته ځي قالت يا راه خير اسد وطري ماشتي بان شاء الله تيرون بيا زما ان شاء الله شكيله ها ان شاء الله شيب جان بي تاخذ دردو دي تم نظر كنت شو خبرك ولا وكل مشكل نشتا لا دي خير وكي زما زب خبل رياض تا در زما رياض كي مدال تا مرغره اشتا دغنا ميدا تنا ميدا عبد نه مد عبد خواله در زم مرګره مم د کلی والا مم د پوش وین عبد عبد ما عبد پرې دغه راشه عبد ما عبد پرې دغه راشه دمبر ما ته راولې ګر راشه دمر زه ته راشه دو بس زبر کم زکی زبر بس ریاس کې در شمه خلک پرې د دنیا بو دنیا زما روري زما ځان شکل زما روري والله مننه دا خلک ما باندې کټ ګومان کوي کنه دا ځینې سړی په ما باندې ډېر سخت جایلس کېږي جایلس مطلب لکه بډای بن د دوی لاندې ځای سوځي سپا خبره سي زه ګوره سپین سړی مې راځوام چې کم سړی زما نه جایلس کېږي یو منټ کم سړی کنځل و نه کوي نو زه به ستا لایق په شوې به نه کېناستله چې تا ماته مخامخ کنځلې کړي کله دیوال د ډبګرۍ جوړه او کله دیوال د شادي خېلو جوړه د سي دیوالې کنه خو جایل سړی به جایل خبري خبره وره څه تا تا اول خبرې دا کتا غبل شپه شیرینې تا دا غسر دا غت کوله ولی تا په لاسوم له غشرابې چې دی غبل شپه دي شیرینې تا دا غشرابې تا ولی وی دي غنل دي پچ پاکستان پچ کنزلی کوي پاکستانی چیڑی کا نہ پاکستانی پس کنزل کئی کا نہ اگر پچا پس بار نہ کا کنزل کڑے ز پاکستانی نیم زو سا نیغ ناس تے مس پ گینڈ ہونا کیا نہ نہ پاکستانی نہ دا تخپل پخپلا تا گورا تا پخپلا دا خبرو چالیز دا کا مشر والی لیس دا خبرو چالیز دا کا شیر شکیلا خب پاشوی شیرینای دی شرابی ٹارگٹ کا تاولوانی پولا تا بلا تاولی وی جگا خسڑے دی ورا یو سړی به شراب کی یو سړی به بوتل کی یو ما پچا کې څه کار دی یاره کې سوچي جا خې ته به خبره کې دا بده خبره باندې کې آی شاباش زه افغاني ته به خبره کې چې بيد دوانه یو بل سره غا نور افغان جوړ نشي بن ټول د ټیک ټاک مرګري راځي چې اوسه مرګري یا د افغانستان د دوانه د افغانستان د چې ماته ویل وې ز پاکستاني م په منځ کې ورننه وتل وې هغه ته ما دا خبرې کړې وې هغه په سبا په ما په سی ویډیو کړې وې نو تا به مال پر تو ګر چواله خبرو چا نه تاسو کې به خبرې کوي چې تاسو په منځ کې څه کارو ورات دا خې خبرې کړې ده د خې خبرې مرګري کبه دې کړې ما په مات کې څه کارو ستاسو ټول عمر لا جا خول عادت ده ستاسو ټول عمر جا خې کوي جا خول مدد ده جا خول زور کوي چې جا خو شي ګوره زما په کې څه کارو ما زه د دنیا افغانان مینا ساتي د دنیا چې اوس ما ویلې وای چې دا دسې ده او په ما پسې کنځل کړا وې تا به مال پر تو کوله تا به زما په سر باندې بیننګ کړا وې جا خی خی نه مړه جا شکیله جا خی یو زی کی مخنی جا خی ما مزه نه کی شکیله جا خی ما نه پره بګره یو سړی ذاتیات لري کنه شکیله یو سړی ذاتیات لري مغه مخ را شیطان دي سپېړه پورته کی ایس خبره نه او دا ټیک ټاک جګړې جا خی دا کنزل وینا دا پزول شه دي و شیرینای افغانای ده خره ته معلومه ده
شمس پکتی اول چی ده افغانه ده لیکن شمس پکتی اول ماسا ناسته ده ماسا خبری کردی نه ناسا ناسته خبری کردی خواه تا پاتا ده چی ده پاکستانه ده ما تا ولی کنزل نکی صحیح خبره بل سپی ده نغاپی ده بل سپی با نغاپی پوش ولی نو چی تو تا وز کنزل که تا غپسی وینه وز شمس ما تا غی شمس یاد کو ده شمس نزه خبرم نو مخیری که غی داو نوی چی دا پکتیوال تا یاد که سو خواقا پا پکتیوال پیجن نو زما وز چه کارده که یو سڑه شراب چکی که یو سڑه خریغی که دریغی زما دا غس چه کارده نه من خود خرب تا خی خبره و گوچی بای دا غلطه دا نوی چی دا پاکستان پسی یو منت دا وای کنه دا وچی د پاکستان پسې د بدر ادویلی کنزل کړي وینا کړي نو زه خپل پاکستانانو په شرمونو شرمه ولا خبرې کوي لکه مطلب دی او کلیپس ما خراب شوی او ویډیو ما خراب شوی او کنزل وینا رد بدر را پسې ویل زما پر دې کار ګوره افغان چې څومره د افغانستان خلک ما سمینه ساتي راځي لایک راکې پالو راکې هر څه کوي توس میګانی بلکه ادا غوخ پر منځ کې مسله ده زما ته اوس ډاری کوئی دل خوره بیا به مې ته به مې بیا جواب وکړې لکه زه برته یو مثال درکم لکه ارشد نیکی وکړه خی وکړه خبره وکړه تره وکړه د هغه سړي په لاس کې څه ورته میلاو شو په بدلې کې دل خور سپک خور پلانی خور دا یې ویډیو دپاره دا پلانی دپاره لګیا دی هغه خو ښه کار کړی و کنه زه د چا په منځ کې څله ورننوځم اوس د افغاني د افغاني سلانجه دا پوه شو زما څه کار دی چې زه پکې ورن بلکې شعیب د ما سلانجه کوي پوه شو ما سلانجې کړي ما سه کنځلې کړي ما ته وینا کړې ده شعیب دا دی مخامخ دی ما ورته غږ کړی نو صحیح خبره ته بیا هم دغه کال ته راغلی صحیح خبره زه بیا هم کال ته درالمه لکه خلک ما ته وایي ته غټ ټیک ټاکر یې ته داسې ته هغسې زه بیا هم دله دا پاکستانی دی که نه پاکستانی زم یم زه وله بیا هم کال ته راغلم ما ورته وایي چې ګوره په هغه سړي ملا مه تړه چې کوم سړي به نستا ملا نه تړل شي پوه شول څنګله دې نهصحیح خبره کنزل وینا نه مړی سم نه جوړیږي کنزل وینا نه والله قسم پنځه کاله ما ټیک ټاک پنځه کاله کنه خو دا دنیا نه دنیا مینه محبت خوروي څوک ته خبره کوي یو نه کوي ته چې دوه نورې موکه او دوه درې نورې موکه قسم په خدای چې کامیاب به یې او چې یو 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 پسې تا جوړه یو پسې هغه جوړه قسم په خدای که ټول عمر به غړ کړي چې یو چاته جواب نه ورکړي د ځان نه به پخپله جامې وباسي جواب نه ورکړي بای خی ویڈیو گانی و خی خبری بس ما دادا سا چا پسی نا کنزل کوم نا رات باد ویم نا چا تاویم چی لباس تی سام کن نا چا تاویم چی دا چالو کزا کچی او سڑے پا میڈیا کی گرزی لکا آقا دا خور نا دا پلار نا دا کور نا زادی نو زبا چا تا چو ہوئے ما چی تا دا چی سام کن شکیلا ما دا سلور میاشتو شو سلور میاشتو کنا مارس پریغیره خلق سوک ویڈیوگان که سوک سکی ده خلق آقا گوره با آلو می لره که بس ورساپ نمبر ده یار رواز تو آلور سکی خپل زان که نه خپل خپل زان که نه خپل زان که سعیده خپل زان که نه خپل زان که تایلند تی کنه خپل زان که تایلند کنه خلق با لایک هم درگی و پالو بام درگی خلق بسر بچه با این لایک و پالو بنالی گوره لایک یا پالو یا دا یا آقا گوره زتا ستا گوره دا بار بار راشی سپینگیره ده دا اس مشر سڑه ده پوش ولی و دا لکا ایوه نیمه خبره رسی و که گوره آقا چی دی که نه دا آد افغانستان دی دا افغانستان دا افغانی سن خطه پوش بی که شیرینه هم ده دا افغانستان ده او که شمس پکتیوال هم ده دا افغانستان ده که زپا منز که اس نخویلش هم نباد زپا منز که ورنه نوزم دارک ما تا دل خور او ساک خور او تا دستی او تا غزی ستارا که چه کارده که منگار چه کن زبا بیت سوه صحیح خبره ایسم نه با پخپل دان با پخپل دقا که بلا بیس بکه آی شا بس مالا خواه خبره داده شکیره چی عرضه که زلطا ویم زبا ده تک تاک که گرزم کنه سپا ده پویا کم ملانگ جان ده دنیا کنزلی کهی چو څوک تا کنزل کوي په هغه پسې کنزل کوي ما ته خو چا ونه وایي چې زه د دنیا د افغانستان د ښځو سره ځم ښه ده ته پته ده پوه شو ما ته خو چا داسې ونه وایي چې شکیله ته څه لګ راځي
مړه الله دې رحم وکړي دا ټیک ټاک د غپ شپ زیات او د خوشحالۍ زیات چې دا ټول شو غپ شپ ولې کی دا مزه کوي ولا نورې څه پدې صحیح چې یو یو ټیم په خطر شي یو ګنټه یو نیمه د الله یو سړی چلی د دې د پاره چې سړی وخاندي غپ شپ ولګي د دې د پاره نه چې کنزل وینا اوسه اوسه دا خدل ته شل غم دي دلته په دې مسافرې کې سونه سوچونه دي سونه غمونه دي ارسل دې دم پسر دي یا لکه څه شنو لا ضرورت نه لرم ګوره خپل زړه مې خو دیږي زړه مې باتیږي دا د عین خلک کوئی تا غټ ایډی دا اوستا وړا ایډی دا ته دسه ته په مې سه او ته خلکو ته دسه چل کې او ته خلکو په سیده سه ګوره دې شویب ما ته مخ مخ کنځلې کړي لس ویډیو غانې را پسې و ویډیو پسې سه نارمل شانتي ما جوړ کړه ما چې خوشاله چې قسم دې په هغه ویډیو د کنځلې کړي دا ته مخ مخ زو ولا بیا امر عالم خدا دا چې دا سړی شو مکمل میں پری گئی لڑکا چا پسند برباد گواڑی خدے بھی جا برباد شی یار یو خبر ادا تو کم سے کم دے کی تا دا گپ شپ خی خبر گولی ستا مینوال بم ڈیری ستا دا خو خبر بم ڈیری پار دے کی بستا سی پتم کی چته بد وی کنا د لک کسان بس تا سپورټ کوي په کومه په کومه جره بار په دې کنزل کوي یو لس کسان نه چې شابه دا په دې کنزل کوي د کنزل نه پالو دا چې سره لا پرې د ستونه پالو ورو ورا ما نه زمایه خا خبره شهیر زمایه لړې ته لاړ شه زمایه دې اړه زمایه دې اړه ته لاړ شه نه لایک را کو نه کوم نه وی نه دا نه سره کو نه کمنټس کو سې دا ته خالی وګوره دا خلک شاته ویلوګا ما بلوډ کړی زړې کنه ترې خلکو هغه حیثیت وګوره شوې مخ کې څنګه اوس څنګه دې سې دا زمانه والے زمانه سې دا خلک نه دي قسم په خپل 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 سې چلاوي او په میډیا باندې قسم په خپل ټول دنیا هم سې ساتي ټول دنیا هم سپورټ کوي هي قسم په ما سن دي شپږ اړې بین شو په کسو سو کې په 18 میلیون کې په 14 کې په 10 میلیون کې سیدا خدای مینو کې شکیل توس راغلی کنه او په 2018 او 2019 کې په 2020 کې نه دي قسم به ټیک ټاک باندې ما راځ کړي ښا خو ګټه ته ما خدا خل کړی دي داخل ته چم سره نه پکاریږي اکم سره چې ته وی بل ټاپ وی ویلو ته جوړ کړه ته جوړ کړه او خدای می داسره بربادي او اتا نه جیلس کیږي دا نه غوړی ته خشي قسم په جتا نه غوړی ته خشي ورا ډیر خلک ما ته دا خبره کوي کنه دا چلته واغه چلته زړه ته ځي ولاند مثال در کوم ډیر د تشوی بچنه وای ګورا ځان کې دي هر څه دي ځان کې دا دا تا وای کو یو پښتنو کې زمنګ پښتنو کې ډیر لکه ډیر دا ډیر زیات دا جایل اسکار دا چا غیل کا مطلب بل سړی تر کوي ته اوس تعال رډي په کمرې پروتي کنه بل سړی دل دا سوچنه کوي چې یاره دا په ډیپټای شي خدای مړه ورک صحیح خبره ده اسان نه کنا زګور سپین سړی ما کڅوکرا تکن ځل کې یو کار څه کوي زدي شینو کې نه چې پنجابي ته وګور یو موټه ده دسي او پیمان یو موټه ده صحیح خبره عثمان غ خلق کلک چوک لک شانته بار لار چې اوس والله کنا قسم ده په لا اله الا الله محمد رسول الله ز خطر کې نه ته زدي بند نه پویا وسم چې ز پېمې شوای ما زه خود سي خاط سړی ما کما ځان ته دا تکبر او غرور زړه کې راوستل کنا مزبنند شویب سنه وناسته صحیح خبره تاسو ته پته شته د غټ نه غټ اډې خلاص زنه ورزه موزه چې ته چې د سګس ته کې جمع چا سمر غاپ لګو مونو چې ته وړا اډې یاد سي مطلب د سې خلکو سره لګیم
صحیح کامیاب بمی خدای می شکیله کامیاب بمی کامیاب بمی اوسمه جره غټه ټاره غټه ګستون د خېجه کنه قسم دې په سپاخ کا وخت شل خبرې بکی اذان دومره خبر کی صاحبوی کړه دومره غټه خبرې بکی کړه تباریان شیخه داخل کې زله وخت سره پیجنم داخل کو اوقات ما ته معلوم دی شکیله زته خبره کومه د خیره وک تا کری خالو ابلو ز رومی جینی و گسو کو افغانی و پاکستانی و رومی نا غدا اغا غدا د کوارت دا اڑرو تا ته چې کمی خبرې کړي وی غن غرا غډيري صاپا خبرې کړي وی زیدا اغا د کوارت دا غاز ماته خبرې وکړي بالکل اغه بن زنه مو پوی دی په پوی کړه ما غسړې وسم ما په سرنګونه کای څه 4 کروڑ روپۍ ونه کاولې په وټاله نو ولا ته په میسج نه پویږي وایمان مو خوستا لایو تا ار شپنه شټول شپي ګورو لګه ولا د گیفټینګ وسم کیږي نو ډبل ټیپ په مته په کروڑونه سیوا کړي خو لکه بل نو چې تاسو ما ساس نه ست ست یم زما د پاره کافی ده دا نو یم اغه بل اغه جنې چې تا دا اغه جنې چې تا دا کوم خبرې کړي وینو هغه تا په خبره پزله کې واچ او ډېر ښه خبره ته کړو بل دا ایډي یې سپتن لګی تا ته چې کم ویلو گیفټینګ دا ایډي کې ختم شونو دار سه بدنه تیر هغه تا ته لګا ټولر سه ویلو پچا به اعتبار نه کوي ها وا از موږ د کوارت د ټول خاندان ډېر غټ مالدار دی هغه اوس ما او پی جاندل به روستا او واتساپ مرسب کې ما هغه میسج وته وکړو هغه ما بیخی لکه سړی د کور نه او پی جانې د دې مور ډاکټر د غټه ډاکټر د پکې ډی کې اوس ریټایر شو بالکل هغه تا ته ډېر خوري خبره وکړي او تا ته وی چې نن سبا او پچا اعتبار نه کوي بلې دا اړې یې سپتن لګي لکه دا نن سبا دي خلک ته چې د خلکو بچا باندې سا دغه نه کیږي چې سونه او سړی بربادیږي سونه او دغه کیږي نو آر یو سړی به خوشحالي کیږي نن سبا هغه مرګرتیا او غپ شپ نشته په خپل ځان ته لکه مرګره وي زبرت د سیو یا ما تړ کو چې اسی لکه یو ویډیو هغه فلټر نه ده د افغانستان هغه فلټر چې جوړ شوې پاګې بندې اسی بس مړ مال راشه نن په دې ویډیو جوړه کاسي په خوشاله شي تو خو به وې چې یاره شکیل منګللکه اصلان کې چې منګل افغانې سړی ویډیو جوړه کې موږ ډېر زیات خوشاله یو ګور د افغانستان دی موږ پښتونو لای ویډیو جوړه کړې کانا نو هغه ورور هغه باندې ما ویډیو جوړه کړله پوښو یا ورغله د مور خور نه راته تیر شوه ته دا یو تپلانه یو ته ډنګره نو مال یې لکه خدای دې غرک چې غرک شي زما ویډیو په عمران خان په سیم جوړې شوې لاړ شه پروفایل کې ګور زما ویډیو په لاټین په سیم جوړې شوې لاړ شه وی ګور پوښتې نو دا خو ضرورت چې زما یو سړی دوست جوړېږي کاغه انګریزي زه مرګره جوړ کم ستا په دې کې څه کار دی دا جلسیان دي جلسیان ټول وعليكم السلام یسو کی سره پسې وای ما بخلی دي یسو کی سره پسې وای ما بخلی څوک تیریږي څوک پیږي په لار لګا دما څوک څه وای وای دي شکیلا دې خلکو پسې وګ نورې تاسو په خپل دې شوې ګورې یا دنیا ور خلک څه شي شویب غریب ته ور لکه د سره مخ کې د سره د شویب سره مخ کې سونه ټیک ټاکران سونه سره دغه لکه مره یک ټایم ویډیو ونی لږه شویب د پاره ویډیو وکړه دی غریب سونه بیروزګاری وکړه لکه د کله ویز جهزان تراله مکار کسر سره پراډو کو ما ویډیو وکړه ته یار د کار باندې د کار باره کې څه خبره شکیله کارونه شته نو کارونه ولاړ دي چانه ګیله نه د پکار زاول شکیل ګور مدته مارا به تم کړی دا چې وای کار اوس د تارو غوړ مراشه زما خو نه ما سب پروتینو په پروته ته دلته خی کنه څګه د مرګ وخت چې پرې وځي ما خلک کار چینو زبې درو غړم په کار بګم کارونه په سعودي عرب کې عام ولاړ دي عام نه بالکل بلاک دي خلک وې نه هر سړی ولا یو څه ما خپل زما خپل د ایمان دی چې یو سړی په کار شي ښه خبره ستا یار دوست خي ودرېږي ورته طالب له شلو بیم درکې منډه بم درسو یار سبو کې چې یو سړی خرابي نو څه سبو کې چې دا خپل ورش ځان نه خرابي ته بس ته بداغه نو څه دغو زمنګا دا کاپنی دا دی کې السلام علیکم وعلیکم السلام شکیل ورور اتا ته سلام کوم او شعیب ورور ته په لایف کې ټول ملګرو ته سلام کوم بخنه غواړم تاسو خبره مې کته کړه لیسه خبره نه قربان الله دې وکړي الله تعالی دې وکړي چې منګا ټول لارو بار پښتانه په یو اتفاق په یو اتحاد کې امين امين دا به
کنځلو د دغه بد ورادو نه او د دغه نم د خدای وساتي او څوک چې کوي ول ورته الله هدایت وکي او چې د هدایت لایق نه خدای دې برباد او تباہ کی الله دې هلاک آمین که څنګه خوخلی وشکې دې یار چا دا سوال کو زارای کو چې د خدای خاطر وکي مینا وکي محبت وکي کنځلې مکه وي مونږ یو نو کو ورې خلک یو مونږ نه بیلې دن کې خلک یو څومره مونږ سره خلک جدا کې مونږ نه جدا کې ستاسو جباز مونږ ستاسو لباس مونږ ستاسو کلچر هر څه مو یو دی مړی ژوند دی رواجونه ټول مو یو دی لباس مو یو رقم دی نو ولې یو بل ته بیا دومره سپک وو یو بل دومره وکنځو دا شکیل رور خبره چې ما ویډیو جوړه کړل او ته ماته د خور او د مور نه خلک تیر شو کنځلې وکړي نو دا شته څو بې غیرتان یو طرف کې نه په دواړو طرفو کې زه د یو طرف نه نیسم زه دواړه هغه کسان چې کنځلې کوي که د افغانستان دي که د پاکستان دي اول دې ورته الله هدایت وکړي که د هدایت لایق نه وي پروردګار دی دا ژبې ګونګۍ کې چې رڼا رڼا ګوري او څه ویلی نه شي ځکه چې بیخي د خلکو خبره واړوله اوس کاتهخسته ډېرې پردی د خور مور ازار اخسته پردی خویندې ډېرې کنځلې ګونګیان کېږي به تې تماشا کوه لږ اوس خو په سګرټ باندې دا چل وکړي که نه زما خبره واوره سګرټ اوس دا چل وکړي بیا به دا ټوکړې څکي ټوکړې فلټرې نه دي بس کې راټولوي دې تماشا کوهحقیقت معلوم دی ګوره د دې اکثرو اصلیت معلوم ده چې په دې خلیجي عربي هیوادونو ګلف کې چې شکیل خان څنګه سور خبرې په تایید چې بیا به کنځل ماران چې دي که نه دواړه طرفه کنځل مارانو خصوصا بیا چې مسافر دي قسم د هغو ژوند ته که وګورې ډېر ستړی او ستومانه ژوند لري ډېر د غلامۍ ژوند لري نه یې په وطن کې زندګي برابروي نه یې په دغلته په مسافرۍ کې ژوند برابرې ډېر ذلیل او رسوا خلک صحیح خبره ما که نه د افغانستان په بیرغ باندې د افغانستان په بیرغ توبه خدای ګوره مبارکه کلمه ده پاسه پې سپی اچولې او داسې نه چې داسې فلټر و صحیح حقیقي سپی پې اچولې او دا داسې یو سړ ته تللی دی او خپله شیشه وهي هغه بوتل کې خوړار یې جوړ کړی او سندره چالان کړی وو بس چې کله به طبیعت برابر شو بیا به کنځلو ته شروع وکړه نو ما ته خندام راغله مال خط څه وکړي نو ځان دې تباه شو آخرت دې ځان ته برباد کړو زرته وایم چې ګوره یو باچا وویل هغه ویل کور کې ناست دی ویل او وزیر ته وویل چې هلکه زه د نه یو تپوس کوم ویل ویل چې څه تپوس رانه کوي ویل مطلب دا دی لکه مونږ خو باچاګانې لکه ار څم ډیر دی خوراک هم راته ار څه ملاوي کو چې دا خلک به څه باندې ټایم تېروي دا چې کم په دې روټونو ګرځي کم چې داسې هسې په زول ناستي که نه دا ډېره مطلبي خبره ده الله دې راته پلار ژوندی لري هغه راته دا خبره کوله پلار مې نه روسته یو دغه و ماته کاري د ترز وی میو که څه وکړو پلار مې راته دا خبره نه ده کړې بښنه غواړم غلط شو ما بله قصه مې سوچ کې راله نو ویلې چې یاره وی ویلې چې یاره د بار خلک به څه کوي لکه اوس ما وزیر ورته وویل ویل هغه وزیر چې کوم و هغه سکرټري هغه ورته وویل چې ته راووځه او ځان سه یوه پېغله لور راوباسه اورو شکیل ورور اورو غوږ یو درته نو ویل ته وویل چې بس صحیح ده وزیر ته وویل چې زه به پېغله لور هم راوباسم او بس راځه چې زه وویل چې راځه نن په ګاډي کې نه ځو پیدا ځو داسې په دې روډ چکر او د پالتو خلکو باندې چکر هو چې دا پالتو ناستې پوه شو نو ویل دا په دې روډ داسې روان وویلې داسې چې بیا وکته یاره دا د وزیر لور ډېره ښسته ده او دا چې داسې شوی وی ماسه داسې شوی وی پلانۍ داسې شوی وی ډیګری داسې شوی وی که نه ویل چې وزیر کله کور ته بوتلو وزیر هغه باچا کور ته لاړی نو ده ته یې وویل دی باچا ته چې څه په مقصد پوه شوې ویل چې نه ویل چې دا ستا لور پسې څومره کنځلې ورځ کې په دې لارې وشوې ویل چې دا ټول په دې ټایم پاس کوي د دوی سه نور څه کار نه شته پوه بلکل زبردست یار زبردست دا وزګار خلک دا خبره صحیح ده چې کوم سړی وزګاري او کار روزګاري نه وي هغه به بس دقه کاري پلانۍ دا چل وکړو پلانۍ کېناستی دی او پلانۍ دا داسې لاړو پلانۍ سلام ونه کړو ټوله ورځ دقه کې تېره شي دلته سید ولی نه دی سید ولی شاه د ما نه ښه پېژنئ ټوله دنیا یې پېژني پوه شوې بخښنه غواړم څوک ویډیو ونه کړي
داغه کې کلا کار ختم شي کنه کار وسه ختم غره شرکه شکینه هلک مکه مکه بس ما خپل نه د سر په ټاکه ما کومه هغه سکار نه شکیل رو قسم دې په لای لای الله محمد رسول الله کار وسه ختم شي دا چالو پاغه باندې داغه پاغه داغه پاغه کانځه یومن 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 خفانه شي کنه نغه پدې شي باندې دې خپل غنوم خپل غار یو شي هر څه به ختم کړ پدې شي باندې پس باندې تاسو شو د ټوی ټوی ته چې ټپې دې سي شي او روزه سوالاله بل سوالاله کړه قسم خدا غره بربادي ورزې دي زما دې خوده او شغله بربادي ورزې دي دا هغه پر هغه نه پیرځو کی چې دې خشي ماته سید والي شاو ول دلته ما سن از دې پات کیږي زو سنې ملاماته ول مال د واتس اپ نمبر را ولې غزه تعالی ګډه لالو ما او تو ال الله پجات کرا کنزل را په مکه استاد ګډ د می توپا دا خبر او ورګور ښه شعب سړه مړه سړه روټي به یو خبره خو دا د عزت مکه وا دا مکه وا ما صحیح خبره ده یار یو خبره ده دا خبر کوم کنه ها بخانه غواړم ډیر بخانه غواړم ما خبرې لګی زیات شپې وای ما دا خبره کوله چې څوک دا خپل کنزلو ته دا کنزل ماران د مبارزینو ورکی چې را موږ مبارزین یو موږ مبارزه کوو موږ د بیرغ د پاره مثال څنګه رو السلام علیکم څوک یم سلام علیکم وعلیکم السلام ادور بلګری څنګه دی خیرونو برابرې جوړې ټول خلک رقم دی خیر خیر مننه نو ما خبره دا کوله کنه مل چې څوک د خپل کنزل ته د مبارزې نوم ورکې دا کنزل ماران چې راز د بیرغ د لپاره مبارزه کوم زه د وطن نوم جګوم زه وطن د لپاره مبارزه کوم اوا دا په غلط څه جواب درکو دې کې یو څړې ده دلته پر یاس کې پاتې کېږي په دې ځای دانا شانته هم د کومر دانا د پیل کاغه اخر نه یې مخبر هغه پټان صفه دې صفه دازې کنه دا و هم چې دا اخه ما پسې کنټرول واستا مور واغه ویډیو ما کټکړې را کټکړې وا نه مې نه لم ته چې څه پک مشور ول نه غواړم خو بیا ما په دې ځای دانا د پوسې کپې جنې لکه د خریپ شونډک چې دانې اخه وروه کنټرول دې خمو په جندم ها یا لکه څه چل شوې د دې ځنه کلی ته لاړه قسم د تخرم کنه جنډه کته جنډه بارا جنډه لا دې جنډه باندې د دې ځنه کلی ته لاړه یو کال کلی کې تیر کو قسم دې کچا پټي پرم کړلی او زه کلی ته زم خلق به په زور را کاږي و برا ځنن من سره روټي پرو صاحب من سره تومره عزت مې دې شګیرا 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 دا نه پرت نه نه پرته ترې ټاکنه ترې ټاک چې نه پر شروع کړی کنه دوه واغه شروع کړی خو قسم پوجا پسو هغه وخت نه زده دوه در سور نه ټیک ټاک ګورم او یوس کوم کنه دوه در سور نه دا چې کوم مړی رومړی نه پرته ور یو شی شروع شوی په ټیک ټاک داخله لاته شروع شوی دی په دې بجې هغه دلاته خبر او پاکستان ته چې ټیم د جاز نه کوجه دوه ډایرک وته د ایسی چو ګول نه ولا کېدل دا ته پاته د سرکاري تنخای ته کنزلمار سړی نه کنزلمار کنزلمار سړی نه دی هغه د خلکو ډایرک وزماړه شو کو شوی له پلار نه ګوسوي پلار کنزلمار روان دی هغه وې د غلي خګه دوه منا پرد کوي نو کو پورا زره تا دا و ما چې کوم ځای کې چې کخه خبره کې په خو بیا دیږي په خو خو ستای کو ارز کې او خبرم پاتې و کې او خو اخلاق او برداشت کې کنه والله کو تاسو بده مو کوي ول ته بس برداشت باندې کوم برداشت کو تو برداشت کو چې زړم را ډاک شي به برداشت نه نو دا ځکه والله به مې کنځل قسم دې شکیل رورا خیر خو بس بعضی سړی دسی چې ستا خبره سوځي نو هغه کنزل وکي وینه وکړه کنزل ته ستاسو ضرورت دی په ټلیفون وکړه دا خو میډیا دا لایو دا یا ویډیو ته خېجه غون خلک ګوري راکه مخامخ ټلیفون وکړه بایسه چل دی سه ګیله مانه دا وایا یاره چې په ذاتي مې پلار شي کنه پلار او دا مې و چې زه کنزلو باندې پاکستان غټم زه په کنزلو باندې دا شی غټم قسم دې کروسته ودرېګم بس مسلمان لیکيږي په کنزلو نه مدرشي چې خپل ملک له اینه ورکوند او هغه الریډي هر سړی ورک اینه چې څوک نشي ورکوي ته دلته په سعودیا کې په بهرین او په دوبه کې پروت او د دې ځنه د تشکا په کړه د پاکستان
ساتما خدای ته هر کس ان ل رزق وکټه آفرین سپیدی لی ونی کی مزدوری ل راغلی مزدوری وکړه مزدوری وکړه پاکستانیان ته سلام وای تاسو خپل یاران ته وای ته څوکی تاج محمد اروره ما مخ کی ویل زی افغان تم مم زی په دې داس نه افغانستان و چې مونږ افغانستان افغانستان زندہ باد او افغانستان او په یو افغانی باندې پاکستان زندہ باد وای کنه زما په مخه ته مشر سره موږ ته نه بده خیر خبر او ورو مشر د اتفاق خبر یو کنه یاله کې مړه دا خبر پرې را یا نو پلو نه دی یا زه ګور نه مې کیچن ماما کیچن ماما کیچن ماما پتا کېم پتا کې ګورم زیاتې ته چې کله په کیچن کې هغه وخه ما باندې نه ګور ته ډایرک پاس کې اوري او دال دې ته نه دی پاس کړ دال نه پاس کړ نو مړه خو خو ته په شوندو ته جبه وای او ری به پاس کړ ها دا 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 چې ما ما خو دقیقه غوري ما ته وایا یو منټ ما ته وایا دال خورې ما زه دال خورم په مینې خورم ته دالو ویډیو وکړه کچن کې خو ته په دې خو خو ویډیو باندې اسمع ته نه دالو ویډیو نه خو ما ته وایا شکیلا دال خورې چې خوشاله ګم ځه دال دې پکې ولې یاد کړو بیا دې پکې دال ولې یاد کړو نو خو هغه ته وایل چې د غوخي ویډیو ته چبم پخلې وې دال چې پاخه کې ته قسم خوره چې تا به دال نه پخلې دال پاخه کې نو دا ویډیو نه خېجه شوپړ مخې شکل شوپړ جی هغه مزیدار زمو پاکستان مې د تسنو وي خدای خپل دې خبرې او افغانان تاسو په نور ماپ ته څو وستا تاسو خو مانا کمی پرتګو کمیس په بارا ایستل دسي تش لګړم په لکه چرګ نه چې باندې پاسه ولا کوي پرې ما تاسو کړي ته ما کنځل ته بوځه کما ته ته کنځل کړي ما یو ویډیو جوړ کړو مې دا جندي دا جندي خلاف خبره مې کوا دا یو ویډیو و دا وی ستا دومره سر دی نیول تا دې ته د پردی کچن کې دومره ساګو پهلای هغه پهلای کې چې هغه پک پاتې غم و تا ګور چې دا ښه دی ستا کچن مې پهل کو تا دومره غټا ویډیو نه کاته چې ما په سر کې په پروفایل کې لګی تا لیوا ته ما پروفایل لا ولې نه راتلې چې تا با دا ویډیو خو خواله تا ګور دا ویډیو کتلوا پته مې په ویډیو کې جوړ و السلام علیکم الکا وعلیکم السلام ګور عزت تننن افغان چې څومره ده کنه د افغانستان خلک او خه خلک د کنزل نه کوي چا بادو کې چا د سیمه تک سپکاوه سلام ده پاکستان کې څومره خه خلک ده څومره خه انسانان دي لکه دا څومره چې ماته ناشتي او کنزل ورانه کوي کنه بیا می متسلوټ ده بدو خلکو بھائی سو کا ملاتڑ نہیں تو کنزل وینا یو کس کی بھائی الگ دا غلط ہے کم کی مرگری یاران دوستانی پخی خبر کئی منگ بداغی سفر منگ بداغی کی خبر کو تپریدا تپریدا خبر زمږ د پوهنتکا نشته په وښه ته دا تړلې ځان د ټیکټاک چلای خو دا هغه کسان چې مرګرته کې چې تم بيخي پاکستان په کنځل کوي ګورا مرګرته زره ته څه نه چې زه دا هغه مرګرته کوم زم لا تړې زه هغه ته ولاړې ګورا اوس تا سما ګیم ولاړو صحیح دا ګیم تم پاکستان ای زم پاکستان ګورا تړای سر دی نیولل لګو خبره چالي زګا لگ ہے لگ لگ تمیز دا تمیز تم پاکستان ہے زم پاکستان ہے لگا مشن دا شکیرا لگا گزارا وسو گیا ہاں نا کی بچا ہاں دا خبر نہ دی بچا عمر اللہ پورا تم مشری تم پ گیم کی نا تے زم